السلام علیکم کتن کو حیا دل خول سجدے خوچ حیا پچا کی ہی دنن یوسو میشتمخ کی فسوشل میڈیا باندې دنور احساس په حوالی سر ویڈیو کلپس وائرل شو نور احساس گنس پر خلق پیجندا کتن کو نور احساس تا بچچا ہم نظر او نور احساس په ہمیشہ په پردہ کې وا او په نقاب کې بغرزیدا اغي بچ کم ذہن چې انٹرویو وا ناغه به نقاب نو کتن کو د حیا صدر چې بچا باندې هم خوري اغي تبه هیڅ سوک په بد نظر کو نه ګوري کتن کو چې چا باندې د حیا صدر نه دغه مثال بیا د لارو کو شو د سپو په شان دی کتن کو زما د ویډیو مقصد دغه دی چې د نن یو درې ورځې مخکې په فیسبوک باندې نور احساس په نقاب تصویر هم مخې تراغه نور احساس نه خلک وای چ نور احساس ته خپل پلار ازادي ورکړی دا نور احساس چې سکی په خپل مرزه سره کوي ګرانو کتونکو په داسې قسمه پلارانو او روریانو په حوالی سره تاسو سوي چې هغه خپل بچو ته داسې ازادي ورکړي چې هغه غوي بچي سغواړي هغه بیا په ازادي سره کولی شي ماته کمنټ سیکشن کې خپل رائے ضرور راکړئ